طالبانو بالاخره هغه کار وکړ چې خلکو غوښته. په کابل کې د ایران پلوه لاریون سمبالګر نیولی او د جاسوسۍ مرکز یې ورتړلی. د دغې موضوع نور معلومات راسره په همدغه ویډیو کې وګورئ او مینه چینل هم سبسکرایب کړئ. د طالبانو امنیتي ځواکونو تېره شپه په کابل کې د هغه پاروونکي لاریون سمبالګر نیولی چې څو ورځې مخکې له ایران سره د افغانستان د ترینګلو اړیکو باوجود د هغه هیواد په ملاتړ لاریون کړی و. ویل شوي چې نیول شوی کس یار محمد رحمتی نومیږي او تېره اونۍ یې د ایران د سفارت مخې ته د ګلانو د پاشلو او د ایران خلاف د افغان اعتراضونو له کبله له ایران څخه بخښنه غوښتې وه. د راپورونو په اساس نوموړي د ایران په مرستو د تبیان په نوم د یوه فرهنګي مرکز مشري هم کوله چې دفتر یې ورتړل شوی دی. همداراز یاد مرکز د ایران په خوله په کابل کې یو شمیر تخریبي کړنې او همداراز د افغانانو ترمنځ تعصب تلمن وهله. د طالبانو ځینو سرچینو ویلي چې نوموړی له عامه احساساتو سره د لوبې له کبله نیول شوی. تېره اونۍ په افغانستان کې د ایران د ځواکونو له لورې د افغانانو د شکنجې او سپکاوي له کبله مختلف لاریونونه وشول او په هرات کې د کنسلګرۍ دروازې ته اور واچول شو. له هغې پیښې وروسته یو شمیر افغان اهل تشویچ خلکو د ایران په لاسپوڅۍ تورن کړل. د ایران د سفارت مخې ته له ګلانو سره لاړ او له دغه هیواد څخه یې بخښنه وغوښته. د دوی د مشر پر وړاندې د طالبانو تازه اقدام ځینو خلکو ستایلی، خو یو شمیر نورو ویلي چې خپله طالبان هم هره ورځ په نویو افراطي اقداماتو د افغانانو له احساساتو او برخلیک سره خطرناکې لوبې کوي. خلک له طالبانو غواړي چې د داسې پردیپالو پر ضد باید صبر ونه شي او نه هم سیاسي معامله وشي، ځکه دوی د پردیو په غلامۍ کې دومره ډوب دي چې پر مظلومو افغانانو د ایران ظلمونه توجیه کړي او د ایران پر ضد لاریون کوونکي جاسوسان بللي وه. درنو کتونکو، تاسو د طالبانو یاد اقدام په اړه څه نظر ورکوئ؟ خپل نظر مو راسره کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.